وصلوا ده مش خبر انا ده كده ولا انا ده لو خبر ده فيديو من فيديو تاسو طول جوړه لا يو كار بقى يلا اصل كده جوفمنت اوردر دي ماتي ظلم تا طول مال يار اوردر شوي ده كنا تا اوردر پیش کا ته غیر کال ساده ساده صوبای حکومت ترجمان ده خبرو چې سکیورټی پرپز باندې مانی دمو خپل کسو وسم سکیورټی پرپز نه دا ټول پاکستان قیادت را غره ده پر نه ده خلی ده ماده پر سکیورټی پرپز یار بس حکومت ترجمان دا خبر ہو سیکورٹی پرپز باندې مانی دمو خپل کسو وسم سیکورٹی پرپز نه دا ټول پاکستان قیادت را غره ده پر نه ده خلی ده ماده پر سیکورٹی پرپز یار بس حکومت ترجمان دا خبر ہو سیکورٹی پرپز باندې مانی دمو خپل کسو وسم سیکورٹی پرپز نه دا ټول پاکستان قیادت را غره ده پر نه ده خلی ده ماده پر سیکورٹی پرپز یار بس حکومت ترجمان دا خبر ہو سیکورٹی پرپز باندې مانی دمو خپل کسو وسم سیکورٹی پرپز نه دا ټول پاکستان قیادت را غره ده پر نه ده خلی ده ماده پر سیکورٹی پرپز یار بس یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا